بسم الله الرحمن الرحیم. نن به اډا فوټوشاپ کې د فلیش امپورټ او ایکسپورټ کمانډونه وایو. ټول اول به اډا فوټوشاپ خلاص کړو. د هغې څخه وروسته فایل مینو او فلیش. اوس د فلیش کمانډ چې ده د افسایدي لپاره یو ایمیج خلاص کوي. د هغې څخه وروسته فایل مینو او فلیش. فلیش کمانډ په واسطه کولی شو کوم پی ډي اف فایل نه کې چې څه لیکایي شوي یا ایمیج په استعمال شوي هغه موږ خپل فوټوشاپ فایل ته راولو. نو فلیش او د هغې څخه وروسته کوم ځای کې ستاسو فایلونه پراته وي هغه ځای ورته انتخاب کوئ. موږ سره اوس په ډیسکټاپ باندې دي او بیا فایل باندې کلیک کوئ او بیا فلیش باندې کلیک کوئ، نو دغه به تاسو سره اوپن شي. اوس تاسو ته د پیجونو تعداد وایي چې یو نه 450 پیجونه تاسو سره موجود دي پی ډي اف فایل کې. که کوم پیج ته تلل غواړئ نو ګو ټو پیج به کلیک کوئ او د هغې څخه وروسته پیج نمبر به ورکوئ کوم پیج ته تلل غواړئ. بیا به اوکې ورکوئ، دغه لیکۍ به ستاسو پی ډي فوټوشاپ ته را هغه شي. د دې سایزینګ هم کولی شئ، څومره سایزینګ کوئ. که افلای مارک نو افلای به شي او که ډونټ افلای مارک نو به افلای کېږي. افلای اوس ورکوئ. همداشان د فایل مینو خپل حالت فایل مینو او بل امپورټ ده. امپورټ په واسطه هم کولی شو د پی ډي اف نه یو ایمیج راوچت کوو. خو د فلیش او امپورټ ترمنځ دومره فرق ده چې د فلیش کمانډ په واسطه ټکس هم راوچتولی شو او د امپورټ په واسطه ټکس نسو راوچتولی، صرف یو ایمیج راوستی شو. نو پی ډي اف امپورټ او د هغې څخه وروسته پی ډي اف ایمیج. بیا هغې څخه وروسته کوم ځای کې ستاسو فایل پروت وي هغه ځای به انتخاب کوئ او بیا فایل باندې کلیک کوئ او اوپن به کوئ. اوس دې کې څومره ایمیج دی هغه تاسو ته راولي. اوس 30 ایمیج دی. که یو ایمیج راوستل غواړئ نو اوکې به کوئ، دغه یو ایمیج به راشي. او که ټول ایمیج راوستل غواړئ نو امپورټ او پی ډي اف ایمیج او د هغې څخه وروسته کوم فایل تاسو وي هغه باندې به کلیک کوئ او بیا به اوپن باندې کلیک کوئ. بیا به امپورټ آل کوئ، نو څومره فایل نه چې دې کې وي او دا ټول به تاسو سره اوپن شي. بل فایل مینو کې موږ سره امپورټ او د امپورټ څخه وروسته انوټیشن. د انوټیشن په واسطه کولی شو کوم فوټوشاپ کې موږ فایل نه جوړ کړي هغه باندې څه ټکس یا آډیو استعمال کړي وي هغه خپل فایل ته راولو. د دې لپاره به اول یو فایل باندې څه ټکس استعمال کو، نوټ پیډ هم پې استعمال کو او څه لیکایي هم پکې وکړه، مثلا this is او بیا فایل ته لاړو او دا هم سیو کړه. پی ډي اف ورته انتخاب کړئ، د هغې څخه وروسته لوکیشن کوم ځای کې کوئ او سیو باندې به کلیک کوئ او اوکې. بیا به دا فایل بند کوئ، کوم فایل باندې راوستل غواړئ او فایل به ورته اوپن کوئ. بیا به فایل او امپورټ او د هغې څخه وروسته نوټیشن باندې به کلیک کوئ. کوم ځای کې ستاسو فایل وي هغه فایل باندې به کلیک کوئ او لوډ به واخلئ، نو هغه فایل به تاسو دلته اپلای شي. همداشانتې ریورډ خپل حالت ته ووځه. بل فایل مینو کې موږ سره WIA په واسطه کولی شو کوم اوریجنل کیمرې باندې چې کوم تصویر اخیستل کېږي یا کوم سکینر باندې کوم تصویر سکین کېږي هغه خپل فوټوشاپ فایل ته راولو. بل ایکسپورټ ده. ایکسپورټ په واسطه کولی شو دغه فایل چې کوم موږ اوپن کړی ده دغه یو بل فت هغه ته ولیږو. نو ایکسپورټ او د هغې څخه وروسته فت باندې کلیک کوئ او بیا څه نوم ورکوئ او د هغې څخه وروسته کوم ځای کې سیو کوئ نو سیو په ډیسکټاپ باندې او سیو باندې کلیک کوئ. نو اوس ډیسکټاپ ته لاړ شئ. ډیسکټاپ باندې به تاسو د دې یو ایکن راغلی وي. فایل او ایکسپورټ او فیت باندې به کلیک کوئ او بیا به انتخاب وکړئ چې کوم ځای باندې وي. ډیسکټاپ باندې او یو نوم ورکوئ کافي سیو. ډیسکټاپ ته لاړ شئ، دا وګورئ ډیسکټاپ باندې یو د دې یو ایکن راغلی چې دا یو بل السټریټ کې به خلاصیږي. تر راتلونکي درسه پورې په لویو تمنا خدای سپارم. د الله په امان.